دی دغه نظم نه ډیر خوشاله یو ډیر ښه نظم دی اوس هر څه ترتیب ښه برابر دی مخکې وه ټیل ماټیل اوسوک غرض اوسوک جګیږه بیخی ګډوډي وه چا به ضرورت و ضرورت به نه رپکېدو اوس ډیر ښایسته نظم دی غیر زرو د پاره هم ښه نظم برابر دی یا زرو د پاره هم ښه برابر دی موږ ډیر خوشحاله یو والی صاحب نما ډیره مننه کوم چې دا پروسه یې کړې ده ډیره ښه پروسه روانه ده واقعیا چې ښه پروسه روانه ده ما خپله نهه پاسپورټ اچولی وو په نهو کې اووه راوتې دي دوه پاتې دي او تللی یم ښه په عزت او ښه په هغه مې ویزه لګولې کور ته تللی یم یو کال ویزه یې راته لګولې نو زه والی صاحب نه بیا غواړم چې دغه پروسه خلاصه شي او بیا دغه سیلان وکړي دغه پاسپورټونه بیا ټول کړي او دغه جینې بیا را الدم چې کله موږ سټیډیم ته لاړو نو ډېر ښایسته منظم په شکل باندې موږ ته پاسپورټ لاسته راغی اوس سهار راغلو او خو منظم یې دننه کړو پاسپورټ باندې کوم نمبر چې و هغه یې لیکو موږ منظم لاړو هلته کټارې ته کټارې پسې مسلسل لس لس کسان یې خوشي کول نو انشاءالله کار ښه په خوشحاله او موږ والي صاحب ډېره مننه کوو چې نه خوشحاله والي صاحب نه ډېره ډېره زیاته مننه ښه په اسانۍ باندې هېڅ خبره هم نشته دی نو کوم مشکل شته ښه په اسانۍ لاړو نو ښه په اسانۍ باندې هغه ویزه ولګوله. Ahora lo cubro.